تنظیم د خیر و ناس خدمت کړي په خلاص آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا تنظیم د خیر و ناس خدمت کړي په خلاص آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا تنظیم د خیر و ناس خدمت کړي په خلاص آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا امداد کړي د خوارانو د کونډو یتیمانو خدمت د غریبانو خدمت د غریبانو امداد کړي د خوارانو د کونډو یتیمانو خدمت د غریبانو خدمت د غریبانو خدمت کړي د هر چا د پاره د الله آباد لری خدایا نن د وینټر پیکج چې کوم د کومراټ تل شرینګل چې سمرا مستیقینو ملګرو ډیر کوشش کړی د ډیرو ورځونو شکریا ادا کوم هغه ماشاءالله دا خلک را ټول کړي دي اوس هم زموږ چې کوم تولایانی دي دا پورا بستر د پای کې بالښت تولای او برستن نو ملګری تل دي انشاءالله هغه پر اوډي وسته خیر سره ولک سات پس به موږ په دې شروع کوو نو که سمرا ملګری زما غږ ګوري یو خو د ټولو نه ولې خبر دادا تاسو ممالیم رسته نشي کوله په شیر کول تاسو کوم خرچ نه راځي چون کې زمونږ دا پیج خراب شوی اوس د پروګرامونو به ان شاء الله په دی اپلوډ کوو زمونږ مقصد او میشن دا دی چې زمونږ غږ ډیرو خلکو ته ورسی د ډیرو خلکو مرسته او تعاون وشي په دې کې بټولو کې تاسو حصہ نو که څو کم په دې کار کې تر کې زمونږ سره ملګرتیا کوي حصہ په کې غستل واړي زمونږ سره تاسو کانټیکټ کولای شي بل ملګرو چې کم پروګرام زمونږه اپلوډ کیږي نو لازمی دا مخه ته شیر کوي په دې باندې مونږ ته پوره حوصله افزائی ملاوي کم چا چې دا پیکج تنظیم کړی دی الله پاک دې ته قبول کړي دا غي د پاره هم دعا وکړي او الله دې مزید هم توفیق ورکړي ان شاء الله تاسو زموږ سره دا پروګرام ګورئ لکه سات پس په خیر سره مونږ تاګه سیل افزتګان او دغه مستحقین ته خیر سره دا پیکج تلانو هر روان دې د کاروان شهید وی سارا روان آباد لری خدایا آباد لری خدایا روان دې د کاروان شهید وی سارا روان آباد لری خدایا آباد لری خدایا تنظیم د خیر و ناس خدمت کړي په خلاص آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمت کړي په خلاص د ګران